ابن عطا فرمائی وی کم سڑی جی پزا منی دا خبر لازم اکڑا چې محمد رسول الله سنت ادب بکاو ما اللہ بدل پدیش لکی نور را اخلاص کی دا علم علم ابن عونا دیو محدثو درس خلق لکو یو ملگر او شاقا پنسل تراشلو وی دش اور بانی نظر ورق در رسول الله دا حدیث دا احترام دا وجن دوم را غصو شو چی ایوام شوی دی ملگر اللہ درسونو بیلی ز تاسو له محمد رسول الله خبره بیان او تاسو په دې وخت کې لاله پنسلونه پاکوي قلمونه پاکوي د امام مالک شه بارک اداره شوی رسول الله د حدیث درس کو لړ مو چلو اتل لزه دغه په رنگ تغییر راغی ملګر ورته ویل درس په اخر کې شیخ هغه چې عیش ورنګ کې دنه تغییر راغی وې زما د علامه تاسو راوچه تکای وې چې کله راوچه تکړه نو اتل لړ مو تقریبا اتل لسه دوی زیاده چې چلو وی موږ له بده امر کړو چې موږ دا وژنې دا اول ټک سره وی ما د محمد صلی الله علیه وسلم خبره شروع کړې و او قسم په الله دا مې خو کو نه غړل شي زما دا لړم هو وژلې شي او د رسول الله دا خبره قطع کم زړه ټوټه ټوټه شي موږ د رسول الله خبره رواني دایو به سختنی بار کې دار ازي وی چې کله باغنه دی حدیث پښتنه چا وکړه چې وی قال رسول الله وی ایسه به وشي به پیراله ادم رسول به وژل چې ملګرو ویل شي کاش مو خو دې نه بالکل دې حدیث پښتنه نه وې کړې دا محمد رسول الله باندې نو یادول باندې شما درد من شو ځکه مینه وسره و دړې مینه زمون وسره سره کاسه کاغذ یو د شپې مینه دي الله باندې شپه یادو رسول الله باندې شپه یادو اس بالکل موږ تغییر نه راځي ان شاء الله دا خبره به ذکر کو چې صحابه به قران او سنت اوریدو هغه کې به انقلاب راتو دا موږ کې ولې نه راځي په کومه طریقه موږ انقلاب راشي دې درس نو ورس ان شاء الله باندې مشاخره